ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله ينزل ليلة النصف من شعبان إلى السماء الدنيا فيغفر لأكثر من عدد شعر غنم لبني كلب أو كما قال. دا شعبان میاشتا او زمون پختانه و تر شو قدر میاشوی. شو قدر یو شپه ده په دې میاشت کې د هغې شپې د وجې نه دې ټولې میاشتې ته د شو قدر میاشت ویل کېږي. رب العالمین دا مخلوق ټول یو شان نه دی پیدا کړی. بعضې مخلوق لی په بعضو فضیلت او بهتري ورکړې ده. انسان په ټول مخلوق کې اشرف المخلوقات دی، غوره مخلوق د الله په نس. بیا په انسانانو کې پیغمبران او ورپسې د پیغمبرانو ملګري، دا بهتر مخلوق دی. دارنګې په میاشتو کې د رمضان د میاشت نه د برکت میاشت بله نشته، او په شپو کې د کال په شپو کې د لیلة القدر په رمضان اخیری عشره کې چې کومه مبارکه شپه ده د هغې نه د برکت شپه بله نشته. او په کال پروازو کې بهترین ورځ د عرفې ده، او د هفتې پروازو کې بهترین ورځ د جمعې ده. د الله په نزد د دې ورځو او د شپو بهتري پسې په دې نه چې په دې شپه کې رڼا ډېری، په دې وجه نه چې په دا شپه کې ستوري ښکاري یا په دې ورځ کې باران وشي. دا د بهترۍ وجه نه دی. د بهترۍ وجه دی چې الله په عبادت باندې په دغه شپه او په دې ورځ ډېر زیات خوشحالیږي په نسبت د نورو ورځو او شپو. نو دا شپه په دې میاشت کې چې کومه ده شو قدر شپه ده، په دې شپه باندې په عبادت الله د نورو شپو په نسبت ډېر زیات خوشحالیږي، او الله په ډېر لوی اجر او ډېر لوی ثواب ورکوي. شب قدر ورته ولې وایي؟ شب فارسی لفظ د شپې ته وایي، او د قدر دوه معنی دي. یو معنی د عزت او د شرافت ته، چې دا شپه د الله په نزد د عزت او د شرافت شپه ده. او یا قدر د تقدیر په نسبت ورته ویل کېږي. په دې شپه کې الله فرشتو ته حکم وکړي چې د هر انسان د یو کال تقدیر دا لیکل شروع کړي. نو په لوح محفوظ کې د انسان ټول تقدیر لیکلی دی. نو فرشتې د لوح محفوظ نه د هر انسان د راتلونکي د یو کال تقدیر لیکل شروع کړي، چې دی به په دې کال کې څه کوي، څه به خوري، څومره به ګرځي، څه عبادت به کوي، مري به کله ناجوړه کېږي به. دا د هر انسان د یو کال چې څه حرکات و سکنات او کارونه دي، هغه فرشتې دا ټول د لوح محفوظ نه راوالي او دا په یو کاپی کې رجسټر کې ولیکي. نو شروع د تقدیر د یو کال لیکل د دې شپې نه کېږي. او په رمضان کې چې بیا په اخیري لسو کې کم لیلة القدر دی، نو په هغې شپه باندې دغه کاپي د اسمان دا فرشتې د دنیا فرشتو ته حواله کړي. هر انسان سره خپله فرشته نو ورته یې حواله کړي، وایي ها دا واخله، دا ستا د دې انسان د راتلونکي یو کال ټول سیسټم دی،
ګرځېدل ولاړه ناسته ډوډۍ کارونه. نو د تقدیر د لیکلو د یو کال د دې شپې سره تعلق دی، نو په دې نسبت ورته شب قدر هم وایي. زمونږ د اردو خوانان ورته شب برات وایي. برات د یو شي هلکه وایي فلانکې یې بري که، خلاص یې که. براعت بری کېدل او خلاصوالی. نو څه مطلب چې بعضې خلک الله په دې شپه کې د جهنم د خلاصۍ اعلان کوي او د ګناهونو نه د خلاصۍ اعلان کوي، په دې نسبت ورته شب برات ویل کېږي. اوس د دې شپې د عبادت څه فضیلت دی؟ حضرت عیسی علیه السلام دا الله جلیل القدر پیغمبر تیر شوی دی او دی ډیر زاهد پیغمبر او په پیغمبرانو کې عیسی علیه السلام د دنیا نه ډیر بې رغبته و. یو لوټه به ځان سره ګرځوله او یو به ځان سره ګومنځ ګرځوله او ځان سره به په ترخ کې یا په ګوډې کې بستره وغیره د ملاسته سامان ګرځه. لوټه به دې له ګرځوله چې په دې به زه وبس کم، نور د دنیا سره هېڅ تعلق لین دین نو، نه کورو بچی نو، ښځی نه وه، کور یې نو، او نه بل څه د دنیا سامان بسترو ته او دې څیزونو ته ضرورت محسوسه. نو یو ځل په لاره روانو، یو سړي په لختي باندې اوبه څکلې، په لپو به اوبه راغېښتلې او څکلې به یې. ده ویې دې لوټې ته مې ساجت دی، دې ته مجت نشته، که د اوبو مې ضرورت چې دقسې په لختي به دواړه لاسونه اږدم او په لاسو کې به اوچتم، لوټه مې وغورځوله او ګومنځ به یې ګرځوله. نو یو سړی روان دی، هغه اودس یې وکړه او بیا یې ږیره په لاس سموله، دا ګوتې یې پکې ورکول او ویښتې یې نیغول، نو ګومنځ یې مې غورځوله. وی دې ته هم پکې اجت نشته، دا کار په لاس هم کېږي. چې د دنیا کم څیز ته به یې ضرورت نو هغې سره به یې مینه نه ساتله او یې سیاح په ځمکه کې به ګرځېده. مسیح ورته وایي. مسیح یو معنا دا ده چې په ځمکه چکر لګونکی، په ځای به نه کېناسته، نن به دلته سبا په بل کلي کې، بل ورځ په بل کلي کې، او خلکو ته به یې د الله د دین دعوت ورکوه. کوڅه په کوڅه ګرځه او خلکو له د الله د دین دعوت ورکوه. او نه مې کور ته حاجت شته او نه مې بیبي ته حاجت شته او نه بل څیز ته حاجت شته. نو یو ځل دی په لاره روانو، یو غر یې ولیده، په غر یې نظر شو، په غر ډېر زیات لوړ دنګ غر اوچت. زړه کې شوق پیدا شو راشه دې غر ته به راوخېږه. چې غر ته به راوخت، د دې غر په سر باندې یو تیږه پرته وه، یو غټه تیږه وه. نو دې تعجب کې ودرېد، یا الله عجیبه قدرت دی، دې دومره لوی غر ته وګوره الله، او د دې غر په سر دې غټې تیږې ته وګوره، واقعي د الله ډېر لوی قدرتونه دي. دې تعجب کې و چې یو زلزله راغله، زلزلې سره هغه تیږه د غر نه لاندې را پرېوته. نور هم تعجب واخېست چې تیږه را پرېوته او هغه تیږې نه یې لاندې وکتل، نو هغې کې یو انسان ولاړ دی او د الله تعالی عبادت کوي. او هغې سړي سره په هغه غار کې دننه اوبه پرتې دي په کنډول کې یا په کوزه کې، او د کجورو د انګورو غونچک ورته پروت دی. نو حضرت عیسی علیه السلام ډېر تعجب واغېست، پروردګاره دا سړی دلته په دې غار کې ولاړ دی او دا تیږه ترې وښویده او بیا هم دې دا ستا د عبادت نه مخ نه اړوي، لګیا دی خپل عبادت کوي، او د اوبو انتظام دې موله کړی دی په دې غار کې دننه، او د انګور انتظام دې موله کړی دی. پروردګاره دا خو نیک سړی دی. د هغه سړي نه یې تپوس وکړه، ته په دې غار کې د څونه مودې نه عبادت کوې؟ وی زما 400 کاله وشو، 400 ساعت. د دې غار نه ته چې ته بار ته وځې ډوډۍ خوراک له، وی نه، خوراک الله دغه دې راکوي. ان الله یرزق من یشاء بغیر حساب. روزي الله په لاس کې ده. بیبي مریم ماشومه حضرت زکریا علیه السلام لویوله، نو په جومات کې وله یو کوټه جوړه کړې وه، په هغې کې دا بیبي مریم ماشومه دیره کړې وه.
نو چې دی به ته نو د بار نه به یو زنځیر جرنده ورته وواله او چې کله به راغې نو جرنده به یې ورته کوله وکړه. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. نو چې دروازه به یې کوله وکړه او به یې کتل نو بیبي مریم سره مفسرین لیکي په اوړي کې به د جمې میوه پرته وه او په جمې کې به ورته د اوړي میوه پرته وه. اوس دروازه خو ده جرنده کړې ده، ده ته خو پته وه چې دا د بار نه ده راغلی، او بل په اوړي کې د جمې او په جمې کې د اوړي میوه څه کوي. نو حضرت زکریا علیه السلام ورته وایي مریمې دا د کوم ځای نه دی؟ انا لکې هذا، دا میوه کوم ځای وه؟ او ماشومه دومره پوه ده. قالت هو من عند الله، دا د الله د طرف نه ده. ان الله يرزق من يشاء بغیر حساب، الله چې چاله وغواړي بغیر د حساب نه روزي ورکوي، بې درېغه روزي ورکوي چې وغواړي. زمونږ په الله یقین دی روزی کمزوره دی، یعنی قسم د رزق روزي دا د الله په اختیار کې ده. مونږ ځان چې کوم شي ته غورځولی دی الله وایي زه ورپسې منډې واوسم. نو عیسی علیه السلام د هغه سړي نه تپوس وکړه وی دې غار نه با روزي که نه وی نه، دلته ماله الله روزي راکوي د انګورو په شکل د میوې په شکل، او بل هله ښکلې د اعلی بهترین دقه کوزه کې پرتې دي. نو د اوبو انتظام مې شته او د خوراک مې شته، څه کوم چې د دې نه باروزم. وی څونه موده دې وشوه؟ وی 400 کاله مې په دې غار کې تېر شو. ته په خپله اندازه ولګوه چې 400 کاله یو انسان متواتر د الله عبادت وکړي، یو شان، نه غم شته نه ښادي شته، نه چا سره کلي ولس شته او نه منډې ترړې شته. دا به د الله څونه نږدې بندی. حضرت عیسی علیه السلام پیغمبر دی، لکه یې لږ پسخېدل ورته رالل. الله دا خو ستا ډېر نیکمنده دی، زه خو ډېر ښکلی عبادت وکړو. وی ښه د آخرې زمانې د پیغمبر هغه امتي چې د شب قدر په شپه د شعبان په شپه زما عبادت وکړي هغه له به د دې سړي د دې ټول عبادت نه زیات اجر او ثواب ورکړو. ذلک فضل الله یؤتیه من یشاء، دا د الله فضل. په بخاري شریف کې یو حدیث دی، نبی علیہ السلام فرمایي ستاسو مثال او د مخکې امتونو یو مثال ورکوي. دا دې دپاره ویم چې دا خبره د ذهن والي وی د هغې داسې مثال دی لکه یو سړی مزدور ونیسي، هغه مزدور ته وی دا کار ماله تر ماښامه پورې وکړه نو 1 روپۍ به درکړم. دا حضور پاک فرمایي. وی دا مزدور لګیا دی کار کوي چې غرمه شوه، غرمې دا 12 بجې شوې، نو هغه مالک ته وی نه مې ستا روپۍ په کار ده خو دا کار نور نه شم کولی، بس روپۍ مې نه ده په کار، ستړی شوم نشم کولی. وی ګورې لږ وخت پاتې دی او پوره که دا کار. وی نه نه مې ده په کار د روپۍ، لاړم دنه. نو بل مزدور یې ونیو، هغه ته وی زه دا باقي کار ته پوره که تر د ماښامه پورې، نو تاله به روپۍ درکړم، نیم کار پکې هسې شوی دی. هغه لګیا یې د مازدیګر د مانځه پورې کار وکړه. وی نشم کولی. نو هلکه ګورې دغه د نور پرېوځي لږ ټیم پاتې دی. وی روپۍ مې هم نه ده په کار او دا کار هم نشم کولی هم لا. وی بیا بل مزدور ونیوه، هغه ته وی لږ وخت پاتې دی دا کار پوره که 2 روپۍ به درکړم. هغه وی ډېره ښه ده، کار یې پوره که 2 روپۍ ورکړئ. هغه مخکې 2 مزدوران ورته وی، یو ورته وی چې زمونږ کار ډېر و تر د ماښامه پورې مونږ له دې روپۍ راکوله، بل وی چې ښه په ما د غرمې نه تر ماښام پورې که روپۍ دې راکوله، او دله دې د مازدیګر نه ماښامه پورې ټیم ورکړه او روپۍ دې 2 ورکړې. دا ولې؟ دا مالک ورته وی په تاسو خو مې ظلم نه دی کړی چې څه مې درسره کړي نه وم کولی مزدوري کړه، ظلم مې کړی دی؟ وی نه. وی دا خو زما فضل دی، زما خوښه ده، تاسو باندې کار ډېر 1 روپۍ، ده باندې کار لږ او 2 روپۍ. نبی علیہ السلام فرمایي وی دا ړومبي مثال د یهودیانو دی، کار یې ډېر دی، وخت یې ډېر دی، روپۍ یې یوه ده. دا دویم مثال د عیسایانو دی، د نیمې ورځې نه تر ماښام کار یې ډېر دی، روپۍ یې یوه ده. او دا دریم مثال ستاسو دی، د مازدیګر نه ماښامه پورې کار هم کم دی او اجر هم زیات دی. دا د الله فضل دی. یو بل مثال هم نبی علیہ السلام ورکړی د دې. وی یو بخاري کې دا هم شته، وی رب العالمین
یهودیانو ته وی چې کار وکړې تر د غرمې پورې روپۍ به درکړم. وی په هغې یې د غرمې پورې کار وکړو روپۍ ورکړه. وی بیا ورته عیسایانو ته وی چې ښه د غرمې نه مازدیګره پورې کار وکړې روپۍ به درکړم. په هغې یې د مازدیګره پورې کار وکړو روپۍ ورکړه. وی بیا وی مونږ ته زمونږ امت ته چې تاسو مازدیګر نه ماښامه پورې کار وکړې دوه به درکړم. هغې اعتراض وکړ الله زمونږ کار ډېر و یو روپۍ د دوی کار کم او 2 روپۍ. وی ذلک فضلي یؤتیه من یشاء دا زما خوښه ده چې چاله زیات ورکوم. هل ظلمتکم تاسو باندې من شیء څه زیاتې کړې دی چې څه لوظ مې کړی خوا مې تاسو لم در. نو نبی علیه السلام فرمایي وی زمونږ عمرونه هم کم دي او زمونږ وخت هم کم دی او زمونږ کمزوري یو. الله دې ته وکتل نو مونږ له الله په لږ عمل او په ډېر وخت په لږ وخت باندې ډېر لوی اجر او ثواب راکړي. دا د حضور پاک برکت دی. ګوره د قیامت په میدان کې حضور پاک فرمایي حساب کتاب چې کله کېږي نو په کار خدا ده چې د مونږ امت سره د ټولو نه وروستو حساب وشي. عقل دا وایي چې لاول د آدم علیه السلام امت سره حساب وشي، بیا د نوح شیس علیه السلام او ادریس علیه السلام او نوح علیه السلام ورپسې ځه ابراهیم علیه السلام. لیکن د الله فضل ته ګوره په دې امت د ټولو امتونو نه مخکې به زمونږ امت سره حساب کتاب کېږي. دا د الله فضل. یوه په پل صراط چې تېرېږي نو پکار ده چې د آدم علیه السلام امت مخکې تېر شي. داسې به نه حضور پاک فرمایي وی زما امت به د ټولو نه مخکې په دې پل تېرېږي. جنت ته چې داخلېږي نو پکار دا ده چې آدم علیه السلام او د هغه امت مخکې داخل شي. وی نه د ټولو نه مخکې به جنت ته زما امت داخلېږي، وروسته به نور داخلېږي. ټولو وایي الحمدلله. نو خبره ده چې دا یو فضیلت او بهتري ده. نو د شو قدر د دې شپې د عبادت دا یو بهتري شو. حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها فرمایي و یو شپه راویښه شو، وی د نبی علیه السلام مبارک بستر ته چې مې وکتل پې نو ویرېدم. وی مې چې نبی علیه السلام به چېرته تللی؟ وی د ټولو بیبیانو په کورونو وګرځېدم هلته مې ونه لید. وی ما وی چې وګوره فاطمې کله نیتلې شپه ده او یریدل به ځکه دا لومبۍ زمانه وه په مدینه منوره کې، هلته منافقان هم و یهودیان هم دا غټ دشمنان و د حضور پاک. وی چې فاطمې رضی الله عنها کله لاړم تپوس مې وکړ نبي علیه السلام دلته دی؟ وی دلته خو هم نشته. هغې هم د هیبت نه راپاڅېدل. حضرت علي رضی الله عنه هم راپاڅېد. وی جومات ته لاړو، جومات کې هم نو ورپسې روان شو طلب کوم کتب. نو په مشکات شریف کې په دې معجزاتو کې په دې اخیري جلد کې یو حدیث راغلی دی. ادا دی چې نبی علیه السلام مبارک به په کومه لاره ته نو په دې لاره به د هغې د خولې مبارک یو خوشبویي خوره وه. د دې خولې نه به یو خوشبویي تله. نو چې کوم د حضور پاک نږدې ملګري وو نو هغې ته به پته وه چې دا د نبی علیه السلام د خولې خوشبویي ده. نو په هغې به یې ورپسې ځان رسوه. نو دی په دغه خوشبویۍ پسې تلل روانو. په مدینه منوره کې یو قبرستان دی د بقي مقبره ورته وایي، نږدې دی تقریبا د حضور پاک د کوټې مبارکې سره، داسې لکه دا زمونږ جومات او دا سړک. وی بقي ته لاړو. چې اوس لاړو ام کتل نو رڼا شپه ده، سپومۍ ښه مزېداره خشته ده. حضور پاک هم ولید چې په سجده پروت دی او الله ته جاړي. او دا آیت په سجده کې بار بار وایي ان تعذبهم فانهم عبادك وان تغفر لهم فانك انت العزیز الحکیم. یا الله که ته دې خپلې بندګانو له عذاب ورکې، که دې خلکو له عذاب ورکې نو ستا بندګان دي څوک درنه تپوس نه شي کولی. الله نه به څوک تپوس وکړي چې د عذاب دې ولې ورکړي؟ که عذاب ورکې نو انهم عبادک ستا بندګان دي، څوک تپوس والا درنه نشته. وان تغفر لهم او که الله دوی بخې فانک انت العزیز الحکیم نو ګورې د ډېر لوی زور خاوند دی، بیا هم د تپوس دی څوک نشته. څوک دا درته نشي ویلي چې دا ګناهګار دی ولې وبخل. او د حکمت خاوند دی، خلک به وایي دی کې یو لوی حکمت دی ځکه یې وبخل.
نو نه د نه په د دې په عذاب څوک تپوس کولی شي او نه د دې په بخښنه د نه څوک تپوس کولی شي. او عباد ستا بندګان دي، نو بندګانو له مه ورکوه عذاب کنه. ستا بنده دی، ستا عبادت کوي، ګناه به ترې کېږي ویې بخه. جاړي او دا خبرې کوي. دا آیت وایي وی حضرت فاطمه رضی الله عنها پې ورپرېوته، بابا ولې چا تکلیف در کړی دی، چا ضرر درته رسولی دی؟ وی نه بچې، ما ته جبریل علیه السلام راغی او ما ته ووایي چې نن د شعبان د شب قدر 15مه شپه ده او ډېره مبارکه شپه ده، لږ غوندې باروزه، نو که د خپل امت دپاره دعا غواړې نو دا ډېره قیمتي موقع ده. نو زه راووتم دې مقبرې ته، دا ځان له ځای دی او د قبرونو ځای دی، نو زه د خپل امت دپاره لګیم او د الله په دربار کې دعاګانې غواړم. نو دا قیمتي شپه ده، ځکه خو په نیمه شپه کې حضور پاک مبارک پاسي او بیا دعاګانې کوي او ګورې د خپل امت دپاره دعا کوي. زه کله کله داسې وشرمېږم او حیا راشي. زم رسول الله مبارک زمونږ دپاره څونه محنت کړی دی او څونه خواري یې کړې ده او الله ته یې څومره جڼاګانې کړې دي او موږ د هغه څه تابعداري وکړه. یو ځل د نبي علیه السلام مبارک نه یو سړي تپوس وکړو، وی صاحب زه ما دپاره د الله نه سوال وکړه چې ما تا سره په جنت کې ملګري کړي. عجیبه خبره شو، ځکه چې تا سره مې ملګري کړي مطلب دا چې یو به جنت ته تلل پکې راشي او بل ستا ملګرتیا به نصیبه شي. نو چې ما الله په جنت کې تا سره ملګري کړي، نو حضور پاک ورته وفرمایل وی خلک مدد را سره بیا وکړه، زه به دعا وکړم الله به د جنت کې ما سره ملګري کړي، خو تم لږ مدد را سره په دې باب کې وکړه. وی صاحب زه څه مدد وکړم؟ وی علیک بکثرة السجود، سجدې ډېرې وکړه، منځونه ډېر وکړه. نو حضور پاک خو زمونږ دپاره دعاګانې غوښتې دي چې مونږ د نبي علیه السلام امت یو او په مونږ ډېر زیات مهربان، نو دعاګانې خو یې غوښتې دي، خو پکار دا دی چې مونږ هم لږ مدد وکړو او تعاون وکړو او د نبي کریم صلی الله علیه وسلم اتباع وکړو او تابعداري یې وکړو. نو دا ډېره قیمتي شپه ده. یو حدیث پاک کې راځي وی په دې شپه د الله خصوصي 300 رحمتونه نازلېږي، 300 رحمتونه. او چې کوم خلک رب العالمین ته عبادت کې پراته دي او د الله عبادت کوي، دا رحمتونه په هغې خلکو ورېږي او د مسلمان الله دعا قبلوي. لیکن شپږ کسه دي، شپږ کسان چې په دې شپه د هغې دعا نه قبلېږي. د نور مخلوق الله مغفرت کوي، وی الله په خپل شان لایقه دی ړومبي اسمان ته راکوزېږي. د الله داسې کوزېدل نشته لکه مونږ چې څنګه کوزېږو او پاسېږو. الله د نقل او د حرکت نه پاک دی او داسې وجود هم ولا نشته لکه زمونږ په شان جسم وجود. فیغفر لاکثر من عدد شعر غنم لبني کلب. بني کلب یو قبیله و په عربو کې، هغې به ګډې چیلې ساتلې. وی د بنو کلب قبیلې د ګډو چیلو د ویښتو نه زیات مخلوق الله بخي. شپږ کسانه بخي. شپږ واورئ. یو پکې مشرک دی چې کوم سړی شرک کوي. شرک ډېر خطرناکه ګناه ده. ان الله لا یغفر ان یشرک به ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. که الله وغواړي نو باقي ګناهونه به راته بې توبې وبخي، خو شرک درته بغیر توبې بالکل نه بخي. الله به په ذات کې او په صفتونو او په کارونو کې یو ګڼو. نمبر 1 دویم کوډګر جادوګر نه بخي. چې کوم سړی کوډ او جادو کوي، کوډ او جادو مختلف قسمونه دي. مسلمان ته داسې تعویز کول، داسې تارونو له غوټې ورکول، داسې عمل کول چې د ښځې د خاوند روانه پکې راشي، یا د بچو د پلار روانه پکې راشي، یا د دو دوستانو یو بل سره روانه راشي. نو چې څوک داسې تعویز کوي، کوډه کوي، جادو کوي چې د مخلوق په میانځ کې روانه راولي، ضرر رسوي مخلوق ته، داسې کار وکړي چې د مخلوق ناجوړه شي، د انسان بیمار شي، د تکلیف پیښ شي، نو دا کوډګر جادوګر دویم نمبر دا شو. دریم نمبر څوک دی؟ کینهګر، چې مسلمان ته پړه کې کینه او حسد ساتي، بغض او حسد.
دا ډیر خطرناک جرم دی او ډیره لویه ګناه ده. چې دا حسد څه ته وایي؟ کینه. دې ته وایي چې دا پلانکي ولې ښکلی دی، دا د مال ولې دی، دا د حسن ولې دی، دا د خلق قدر عزت ولې کوي، دا کینهګر دی. دا کینه دونه خطرناک جرم چې دا په حقیقت کې خدای سره جنگ دی. ځکه دا حسن او دا نعمت او لا مال او دولت خو سړي له الله ورکړی دی، نو دا خو ته په الله اعتراض کې دا مال یې ولې دی، نو ته ښه پوهېږې که خدای ښه پوهېږي. دا مال خدای ورکه، دا دولت خدای ورکه، دا هر څه الله ورکړل، او ته پې بیا هم اعتراض کوې چې دا ولې. نو کینهګر سړی د خدای په کار نه دی خوښ، خدای سره یې جګړه ده او په الله اعتراض دی. دا ډېر لوی جرم. دوه شو، درې شو، مشرک، دویم کوډګر جادوګر، او دریم کینهګر، او څلورم سودخور. ما درته تېره جمعه د سود متعلق ویلي، یو دوه حدیثه درته ویم. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي درهم الربا یأکله الرجل وهو یعلم اشد من 36 زنیه. وی د سود یوه روپۍ چې یو سړی خوري، یوه روپۍ د سود، او ده ته پته وي چې دا د سود روپۍ ده، دا د خدای په نزد د 10 زناګانو نه هم زیات جرم دی. دا د حضور پاک وینا ده. اشد من 36 زنیه. د خدای په نزد د 10 یوه روپۍ خوراک دومره د خدای په نزد جرم دی لکه د 10 نه چې زیاتې زناګانې دي کړې وي. او یو بل حدیث کې راځي الربا 70 بابا، ربا او یا نوع دي او یا دروازې دي. ایسرها ان ینکح الرجل امه. وی په دې او یو کې وړه ګناه دا ده چې سړی د خپلې مور سره بدعملي کوي. داسې شوه لکه د خپلې مور سره او یا ځله بدعملي چې دی وکړه. د سود دونه لوی جرم. نن سبا خلک څومره سودونه کوي، نه خلاصېږي. سود جرم، حرام خوري او لوی جرم او لوی ګناه ده. نو د سود ډېر خطرناک جرم دی. تېره جمعه مې درته ویلي. نو یو سودخور شو، بل زناکار چې کوم سړی د زنا په کار کې مبتلی، الله دې مسلمان وساتي. او بل مدمن چې همیشه شراب سکي، مدمن الخمر، توبه ته نو بس شراب سکي. نو مشرک یو، کوډګر دوه، کینهګر درې، سودخور څلور، او شرابي دا 5 شو، او زناکار دا 6 شو. دا 6 کسان نه بخي. نو دې توبه وباسي. مشرک که د شرک نه توبه وباسي الله بخي. ټول عمر کفر او شرک کړی دی او الله ته توبه وباسي. شرابي سړی که د شرابو نه توبه وباسي الله بخي. وګورئ توبه د زړه د اخلاص نه توبه دا نه چې د شپې دپاره توبه وباسي او سبا به بیا ګناه کوي. داسې نه، پوره الندم و توبه چې پوره پې ستومانه شي، په دې توبه بیا الله خوشحالېږي. د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه زمانه ده، په شرابو یې کلکه پابندي لګولې وه. نو دې په لاره باندې روان و، یو شرابي یې ولید. د یو ذمي د کور نه، د یو یهودي د کور نه راووت او په لاس کې ورسره شرابو بوتل. چې هغه حضرت عمر ولید نو راپه شو چې خدایه د ګواه خو حاجت نشته، امیرالمؤمنین خو په خپله ولیدلم، اوس به څه کېږي. نو په دې زړه کې په توبو سر شو، خدای اوس را باندې حیا واچې. عمر په خپله ولیدم، زما بیا توبه. حضرت عمر فاروق ورمنډه کړې چې سړی خو شراب خو د لرې دی نه معلومیږي، پته یې لګي لاس کې بوتل کې شراب دی او نه تښتي. او هغه دا چلو که چې هغه بوتل در راواغېسته او څادر یې دې تو کړ ترخ کې وموند چې دې یو نه وي. پېښو شو. حضرت عمر فاروق ورغی، هلکه دا ترخ کې دې څه دي؟ وی څادر دې پکې ځای. وی ته راوباسه څادر دې ترخ کې ولې منډلې دی؟ وی بوتل دې پکې. وی بوتل دې څادر کې منډه او څادر دې ترخ کې منډه، بوتل خلک لاس کې نیسي. بوتل کې څه دي؟ وی پې دې پکې جي. او دروغجن خو ځان له جوازونه ګوري که بوتل کې پې دي. نو پې دې لاس کې ولې نه نیول؟ وی ګرم دي. پې ګرم دي نو څادر مې دې تاو که
تراکه وخایه. هغه غریب لاسونه رپېدل چې کوله وې کړل. دروغ یې مو وې که نه؟ د شرابو ته یې پیوې او بیا ګرم دي، دروغ یې مو وې چې څنګه لاسونه رپېدل، خو چې څادر یې لرې کړ ډس چې بوتل ته په ځمکه پرېوت. چې په ځمکه پرېوتل پی ته وبهېدل، پی ته روان شو او بړاسې کو ګرم پی داسې لوخلې ته خېږي. سړی هم حق حیران شو. حضرت عمر فاروق رضی الله عنه هم حیران شو. لکه ما خو ولیدل چې یخ بوتل د لاس کې نیولی او شراب پکې مو ولیدل. د ما نظر کارونه کې څه وجه ده؟ او دا اوس خو پی دي او واقعي ګرم دي، لوخلې ته خېږي. رښتیا الوایه زما فی ارڅ چې دې کړي ما فی رښتیا الوایه. وی صاحب چې رښتیا الله باندې وی نو په دغه یهودي کره مې شراب واغېستل. دا شراب یخ پخو بوتل مې لاس کې نیولی، خو چې ته مې ولیدې نو بس په رپېدو چم چې خدای ما سره به امیرالمؤمنین څه کوي. نو په زړه کې مې سوچه توبه وویسته چې الله زما د شرابو نه توبه ده، ګوتې بم بیا نه وروړم خو اوس مې حیا وساتې. نو الله زما د هغه توبې د برکت نه زما حیا وساتله. وی هغه پی او شراب یې راله په پی وبه چې څنګه مې ویلي و هغسې الله وکړل. ما وی پی دي الله ته پی جوړ کړل. حضرت عمر فاروق رضی الله عنه ورته څه وایي؟ او ورته وایي وی دا سره تعجب خبره نه ده چې د شرابو نه پی جوړ شو. شراب هم یو سیال شی دی بیدون کې، او پیم یو سیال شی دی بیدون کې. الله قادر دی دا جوړول شي. ستاره توبې برکت و چې الله دا شراب دله په پیو بدل کړل. وی حیران پدیم چې دا پترخ کې دا پی ګرم چا کړل. هغه ذات چې هغه شراب په پیو بدل کړل او پدیم قادر دی چې دا پی ولا پترخ کې بغیر د اور نه ګرم کړي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وی د مسلمان په توبه الله ډېر خوشحالېږي. الله افرح بتوبة عبده من الام بولدها. وی څنګه چې یو مور په خپل بچی باندې یو بچی هغه مور ته رانږدې شي او دې ښکل کې او پې خوشحاله شي، دقه رنګې رب العالمین د مسلمان په توبه خوشحالېږي. او یو مثال ورکوي نبی علیه السلام په بخاري شریف کې حدیث دی. وی یو سړی په یو څاروي باندې سوري او په هغه څاروي د سره خپل خوراکي اوبه او ډوډۍ او قصې پسې، او دی روان دی چې ته په سفر دی یو صحرا ته لاړ. په هغه صحرا کې هغه څاروي ځان سره ودراو، دی ستړی اوده شو. چې اوده شو را پاسېد هغه څاروي یې نشته، اس یې نشته. هلکه اس رانه وتښتېد او د ده ټول خوراک او اوبه څښاک په اس د پاسه پراته. نو دی غریب په منډو ترلو سر دی چې وګورم چې دا اس را پیدا کړم. نو اس ونه مونې. خدای د دې صحرا نه نبي اسلام وایي د ویه مهلکه ډېره اوږده صحرا او داسې خطرناکه صحرا چې د هلاکت هر قسمه سامان پکې دی، زمري او شرمخان او دا قصې پسې دي. دی وایي خدایه زه به اوس څه کوم، د دې صحرا نه به څنګه وځم؟ زما خوراک خو هم په اس وام رانه لاړ، اوبه مې هم په هغه اس د پاسه تړلې وې هغه هم لاړ، او بغیر د اس نه د صحرا نه وتیم نشم. جون مې لاړ تباه شو برباد شو. خدایه څه به کېږي؟ منډې وایي ستړي شي اوږې م شي او تږي م شي، بیا راشي چې هغه کم ځای کې ته اس روک شوی او هغه ځای کې دې سملي. په دې نیت سملي چې اوږې تږې ما چې د شرمخان به مې ماتوي، راشه که په دې خوب کې رانه سوخته چې مړ شه. وده شو. چې وده شو را بیدار شو. چې را بیدار شو اس ورسره خوا کې ولاړ او په اس د پاسه یې خپل خوراک او خپل اوبه هر څه پراته دي. دې در پاسې د اس یې راونیو او خوشحاله شو. ولې جون ورته میلاو شو، واپس ورته خپل خوراک او خپل اوبه او خپل مرکب سورلي میلاو شوه. دې دومره خوشحاله دی چې د ډېرې خوشحالۍ نه وي اللهم انت رب عبدک او انا ربي. انا ربي خدایا انا ربک خدایا انت عبدي وانا ربک. خدایا ته زما بنده او زه دې رب یم. خولې خطا شي داسې پکار وه اللهم انت ربي وانا عبدک. خدای ته مې رب او زه دې بنده. نو خلی خطا شو اللهم انت عبدی و انا ربک. خدای ته مې بنده او زه دې رب یم. دومره خوشحاله دی حضور پاک فرمایي چې دا خولې د خوشحالۍ نه خطا شوه. وی دا سړی په دې خپل اس موندلو او په دې اوبو په دې خوراک موندلو څونه خوشحاله دی، ډېر زیات. وی الله د مسلمان بندبت په توبه د دې سړي نه زیات خوشحالېږي. نو که یو سړی هغه په شرابو کې مبتلی توبه دی وباسي، خو سمه توبه، سبح در کف توبه بر لب، دل پر از ذوقی گناه،
معصیت را خندم آیت به استغفار ما. که ته صرف استغفر الله وی او توبه کې اوړه کې د ګناه پرتی نو ګورې شیطان در پورې نورم خاندي چې خمې غرق کا نو په دې توبه الله خفه کېږي دا خدای پورې ټوکي دا زړه د اخلاص نه توبه. او که یو سړی په بدعملۍ زناکارۍ کې مبتلي الله یې مسلمان وساتي د هغې نه هم توبه وباسي. که کوټګر جادوګر دی د هغې نه هم توبه وباسي. یو څیز دی سود د سود خورۍ توبه بسي. ورې توبه د ګناه الله په توبه معاف کوي. لکه ما درته مثال وښو شراب دی ګناه ده په توبه به معاف شي. بغض حسد دی مسلمان سره ساتلی دی په توبه به معاف شي. شرک دی په توبه دی معاف شو. ده زناکاری دا باندې په توبه معاف شي. شراب خوري دا باندې په توبه معاف شي. سود پردي حقوق یا د الله حق په توبه نه معاف کېږي. زر توبې خو باسه. نو سود متعلق دا دی چې که پردي حق دی په سود د چا نه والی دی پردی پیسه دی والی ده هغه ته به خپل شی واپس کې. هلکه تا نه ما په سود کې دومره روپۍ ګټلې دي ورشه هغه ورته واپس کا. او که د سرني بالفرض یا وي او د هغه نه معافي وغواړی هغه دې وبخي چې دا هلکه زما خو درته د پیسې پورې دي خو ما د خدای په نوم وبخل. یا به په هغه ځان بخي په زور نه د زړه په اخلاص او یا به ورله د خپل حق ورکې ورسره به توبه مو باسې ځکه دوه نقصانه دي وکړل په دې حق دې مو او الله دې م خفه کړی. نو نبی علیه السلام فرمایي چې دا شپږ کسان دا رب العالمین نه بخي او د دې شپږو نه ما سوا باقي مخلوق دا رب العالمین بخي. نو ګورې اصل عبادت د شو قدر د شپې دی چې د شپې بنده عبادت وکړي. بعض احادیثو کې دقه ذکر راغلی دی او عموما زموږ علما لیکي چې سړی دعا کوي نو دا دعا دی وکړي چې الله په دې شپه د تقدیر لیکل شروع کړي نو د راتلونکي یو کال زما په تقدیر کې ماله خوشحالي ولیکه ماله پکې فراخ رزق ولیکه او ماله پکې عبادت ولیکه. چې څه دعا ته کوې نو دا تقدیر باندې حواله ورکوه. که څوک دروازې روجه نیسي په احادیثو کې ذکر نشته لیکن که یو سړی روجه نیسي د شو قدر دروازې نو څه بدیت یې نشته. که دوه نیسي که درې نیسي که څلور اصل چې کوم په روایاتو ذکر دی هغه د شپې د عبادت ذکر دی. دا شپه کله ده نو سخت کال عجیبه ده. د حکومت د ګل شپه راځي داسې ده که د حکومت د ګل شپه ده. او زما یو دوست ما په سعودي کې هغه سره رابطه وکړه مې دغلته شو قدر کله راغی د سعودي حکومت نه هغې بېګانۍ شپه لیکلې ده د خالي شپه. نن د جمعې ورځ ده د خالي شپه هغوی لیکلې د سعودي او د حکومت د ګل شپه ده. نو زما خو خپل ځاني څوک د اتوار یادوي ما دوه درې ځایه معلومات واخیستل څوک د اتوار شپه یادوي خو لیکن د اتوار د شپې د ګوۍ څه ذکر نشته. اصل کې د ګل په شپه چې څوک شو قدر یادوي د حکومت نو حکومت چې کومه شپه باندې ویلي چې سبا به ړومبی وي نو په هغه ډېره اوچته میاشت ولاړه وه ډېره اوچته وه. نو دې اندازې ته خلک ګوري چېرې په هغه شپه خو اوچته وه نو ممکن ده چې د هغې نه به یو ورځ مخکې شي نو په هغه حساب بیا د اتوار راځي. لیکن زما خو دا خوښه ده چې د سعودي والا هغې د میاشتې د لیدو زمونږ دا خو د ګمان خبرې دي د ګل په شپه باندې خو ګل خو ځکه نه دی چې خو مونږ په خپله میاشت ډېره غټه اوچته لیدلې ده تقریبا د دوه درېو شپو میاشت وه او اتوار خلک یادوي لیکن څه ګواه نشته. نو زما خپل دا خیال دی چې د خالي دا شپه بخي ولې ځکه سعودي والو د خالي شپه ده هغوی چې فیصله کړې ده نو اسې نه ده کړې هغوی خامخا میاشت وویلي په توک او پاټکل هغوی کار نه کوي. نو د خالي شپه دا نننۍ چې اوس راتلونکې کومه شپه ده دا د سعودي د اعلان مطابق دا د شعبان شپه راځي. او که یو انسان د اتوار په شپه م کوي نو خیر دی څه بدیت یې نشته خو د ګل شپه خو ډېره وروستو خبره ده. نو د رب العالمین هره شپه د الله عبادت کوئ الله په عبادت باندې خوشحالېږي. خو دا د شعبان د پنځلسمې د عبادت متعلق ذکر و چې په احادیثو کې کوم راغلی و نو هغه مې درته بیان کړ. رب العالمین دې موږ له د دواړو جهانو خیر راکړي. دوکې زم لږ بیمار یم زما نن تقریر ته نیت هم نو ته به مې د لږ بیمار یم ما ته هم دوکې چې الله تعالی راله شفا راکړي او نور څوک مریضان دي الله ټولو مریضانو له شفا ورکړي. الله که څوک قرضداران دي د قرضونو نه اخلاص کړي. بعضې ملګري دي هغه بیماران دي ناجوړه دي لکه دا لحاظ غریب کټ کې پروت دی ناجوړه دی دعا ورته وکړئ چې الله والا شفا ورکړي. الله څومره مسلمانان چې بیماران دي ته والا شفا ورکړي.
ها دا زمونږ جومات دی، تاسو ته پته ده دا فرش اچولی کېږي، دا فرش الله ډېر ورکوي، نو په دې کې پوره تعاون وکړئ. الله چې چا دې جومات کې د مال یا د بدن هر قسمه تعاون کړی د هغې اجر وله ورکړي. پروردګاره ته زموږ د مسلمانانو نه راضي شي او ته موږ له د عبادت توفیق راکړې. آخر وخت کې په خولې دا کلمه نصیب کړي چې لا اله الا الله محمد کېږي. خو لږ احتیاط به کوي په اوبو، داسې نه چې متیازي وکړي او په ځان اوبه واچي او زر پاسي، ځکه بیا هغه څاڅکي لږ ساعت پورې را روان وي. زمرہ دکان پتہ یاد دریا سرائرین اسلامی کیسر اینڈ اسٹڈی سنٹر حنیف اللہ اینڈ قدرت اللہ دکان نشترآباد براستہ مدینہ مسجد نیس سکندرپورہ چوک پشاور. موبائل نمبر ہے 0301 88 91 321. موبائل نمبر 0345 91 47 115. کہ جوڑا ویسل بنگلی کدی عمر شزر کالا خود بمری تو رخور لا بزی پا دنیا کی جوڑا ویسل بنگلی کدی عمر شزر کالا خود بمری تو رخور لا بزی د دنیا نبیو زلزی پرمال د غو گنا پزان چفانی د دا جہان یو کفن بدی پغاړوي د سال د غو گنا پزان چفانی د دا جهان را بشي د زن کدن پتا خلیک دی عمر شزر کاله خود بمری تور خور لا بزی په دنیا کې جوړوي سل بنگلی کدی عمر شزر کاله خود بمری تور خور لا بزی کسر زروی ک دولت در سر ډیر وی دتان بټول هیر شي په غم کې براگیر خپل خپلوان بټول دتان وچا پیر وی دتان بټول هیر شي په غم کې براگیر وارسان بستا په مال کوي جګړې کدی عمر شزر کاله خود بمری تور خور لا بزی په دنیا کې جوړوي سل بنگلی کدی عمر شزر کاله خود بمری تور خور لا بزی چې دنیا کې حرام خوري که سود خور ترنه لاړ بشي مختور ځان به اوسېږي په اور ستا خوراک به تورې خاورې شي د ګور ترنه لاړ بشي مختور ځان به اوسېږي په اور ستړی ستړی به په قبر کې سملیک دی عمر شزر کاله خود بمری تور خاور لا بزی په دنیا کې جوړوي سل بنگلی کدی عمر شزر کاله خود بمری تور خور لا بزی د غیش مزی بستان وی مدام شدا جن بند تمام په سحر په ماخام راشو باستو با پدا مقام شدا جون بد تمام پسحر پما خام زن کدن کن قبلی گی بیا تو بیک دی عمر شزر کاله خود بمری تور خور لا بزی په دنیا کې جوړوي سل بنگلی کدی عمر شزر کاله خود بمری تور خور لا بزی راشا واورا نصیحت د عمر دی ګور صاحب دیوزی بیا واپس کلا راځي کت خانی ک بادشاہی ک قاضی ګور صاحب دیوزی بیا واپس کلا راځي په دنیا وکړه د عدل فیصلې کدی عمر شزر کاله خود بمری دغه خور لا بزی په دنیا کې جوړوي سل بنگلی کدی عمر شزر کاله خود بمری تور خور لا بزی
زمور زمانو د مدني سردار توا یم حالونه زړه تشومانو چې ستا روزي تخ پچغو وجاړما زمور زمانو د مدني سردار توا یم حالونه زړه تشومانو چې ستا روزي تخ پچغو وجاړما ورته پچغو چغو جاړما گریوان بسری تر لمنی پوری کړما ورته بوایم پسلګو کی چستا امت په ګډو وډو لارو زنا حس دخلی مسلمان کړینو حرام حلال سره ګډوډ کړي بیا یې خورينا نه پکې رحم نه انصاف تنو په خوار غریب ظلم کوي ځان مړوینا زمور زمانو د مدني سردار توا یم حالونه زړه تشومانو چې ستا روزي تا خپچغو وجاړما ورځ د قیامت شوه ترنه هیرانو لیونی منډې په دنیا پسې وهینا ورته بوایم پر رب ګرانا د خپل امت دپاره بیا وکړه سوالونه د خپل ایمان یې لاړو خرڅ کړو خپل دین یې پرېښود اوس د غیرو په لار ځینه د یو پوټي لالچ دپاره نو د یو بل وینې تویوي کوي جنګونه سلګی وهمانو چې نن سبا دی مسلمان ته وګورما زمور زمانو د مدني سردار توا یم حالونه څوک جواري کوي لګیا دینو څوک خونړي شو په پیسو کوي قتلونه څوک افسران شو رشوت اخلي څوک د اسلام په نامه ویني تویوینا څوک په حرامو ځان مالدار کړي څوک د غریب ډوډۍ د لاسه شو کوینا څوک د دروغو ملنګان شنو په ماشومانو په سرنور غواړي خیرونه زړه تشومانو چې ستا روزي تا خپچغو وجاړما زمور زمانو د مدني سردار توا یم حالونه د الله می قرآن پرېښونو عمل پې نکړي اسې خوري پې قسمونه قسم پې وخوري بیا یې کېږدي په تاخ کې زوړ شو تلاوت یې نه کوینه نیکانو خلکو پورې خاندي د بد کردارو خلکو ډېر عزت کوینه لار د انصاف ترېنه خطا شولو کندو کپرو باندې ځي ټکرې خورینه تا خبره ومانو دا شکایت د خپل امت درته کومه زمور زمانو د مدني سردار توا یم حالونه رښتیا یې پرېښود دروغ وایي نو د حق په ځای کې د باطل مرسته کوینه دلته طبیب دی که ډاکټر دی لاس کې خنجر دی د مریضو حجیبونه دلته کالج کا اسپتال دی مطلب مال دی د چا څه پروا کوینه که څوک خوږېږي که مړ کېږي نو دا خود غرضه د چا نه کړي تپوسونه مخسر وهمانو زه چې کردار د مسلمان ته وګورما زمور زمانو د مدني سردار توا یم حالونه عمل پنا کوي گمراه دینو مولیا لګیا دی مسلې ورته کوینا
د سحر منځ به ترې قضا شي ټوله شپه ناست وي د کرکټ شماري بالونه نه یې دنیا نه آخرت شو شرم اوچت شو د شیطان په لاره ځینه دا ټولې نښې د قیامت دي نو رښتیا دروغ کړي او دروغ رښتیا ګڼي نه د غم امرمانو زه مرضي د مدینې سردار لزما زمور زمانو د مدینې سردار توایم حالونه د مدینې سردار توایم حالونه